نه مې مټو کې د مستې ځوانۍ زور شته، نه مې زړه کې اوس دا ستا د مینې شور شته. نه له ما سره څه پاتې دي نور وخته، نه له ما سره څه پاتې دي نور وخته، نه د تا را باندې پاتې کوم څه پور شته. ته په چا او څوک په تا باندې مین دي، ته په چا او څوک په تا باندې مین دي، غم یې مه کوه په ما هم داسې تور شته. دغه مهرباني وکړي فدا صاحب یو شعر ملګرو ته وړاندې کړي، نو لا ماده که سوچاله رواب خلو که نه نو موږ تاسې به لایف ختم کړو. دلته یو شعر د وایش کتور زندان او زولنې درته سلام کوي. ماشاءالله. عشق تور زندان او زولنې درته سلام کوي، ټینګې حوصلې او ارادې درته سلام کوي. ماشاءالله. تا لستر استر قدرتونو میدان وړی دی، تا لستر استر قدرتونو میدان وړی دی، اولګ او هم تن د تور شپې درته سلام کوي. تا لره کمی راوړي جهان د سیالي نه کوي، تا لره کمی راوړي جهان د سیالي نه کوي، اور دی کسکروټي هم لمبي درته سلام کوي. دار درته راخم شو موټر بم درته حیران پاته، دار درته راخم شو موټر بم درته حیران پاته، عشق ټول لوړي او شوي درته سلام کوي. مړه زړونه راویښ کړي بیا تر خپلو هدفونو ځي، مړه زړونه راویښ کړي بیا تر خپلو هدفونو ځي. وایم فاطمه چې زمانی درته سلام کوي، وایم فاطمه چې زمانی درته سلام کوي. مننه مشال صاحب. دا همت صاحب هم راغلی دی، البته زموږ خوا ته راغلی و خو دغې نه وکړی. خیر، اوس ډېر شعر ووایي په هغه کې به بس دغه بې شکرانه ادا شي. سمه ده سید، انشاءالله. همت کوچه وروره مایک مخلص کې مشاعرې ته هرکلی درته وایو، الله دې خوشحال لره، نو مایک مخلص کی. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. محترم عبدالملک مشال صاحب، عبدالحق فدا صاحب، نعمت الله عابد صاحب، تاسو ټولو او ټولو د استودیو کتونکو او کارکونکو ته نیکې هیلې او سلامونه وړاندې کوم. هیله ده روغ جوړ خوشحاله او د صحت و عافیت جامې به هم پر تن وي. وعلیکم السلام و رحمت الله و برکاته. تا ته هم همت کوچل هرکلی درته وایو. له ډیره وخته موږ هم نه وو او تاسو هم نه واس، نو بیا هم هرکلی. الله دې خوشحال لره ګرانه، نو مهرباني وکړي لایف مشاعرې ته که مو سره وړي نو له ملګرو سره شریکي، البته ستاسو خپل شعر. مننه، الله مو خوشحاله لره. مشال صاحب، یو وړوکی غوندې غزل به درته ووایم که څه هم ما دا ډېر وخت بیخي تقریبا ډېر وخت کېږي څه مې نه دي لیکلي، خو بهرحال یو غزل به درته ووایم. قربان دې سم، مهرباني وکړي همت کوچی وروره. وای چې تاریخ به یې په کومه نامه یاد کړي، چې تاریخ به یې په کومه نامه یاد کړي، څوک چې خرڅ کلتور مذهب دین او هیواد کړي. ماشاءالله. څوک چې اوښکې د وطن د پیغلو پلوري، څوک چې چا باندې دا ګل وطن برباد کړي. ماشاءالله. بیا به څوک بیرته عمر غوندې راستون شي، او بیا به څوک بیرته عمر غوندې راستون شي، بیا به څوک بیرته دوران وطن آباد کړي. او تا دې رب د وخت ملاله پښتنه کړي، تا دې رب د وخت ملاله پښتنه کړي، ما دې رب د وخت طارق ابن زیاد کړي. وای دا ځوانان چې نڅوي مغرورې تورې، دا د دین په ننګ وتلي دي جهاد کړي. د ایټم و خاوندانو ته دې پام دی، د ایټم و خاوندانو ته دې پام دی، موټر بم نه وهي چیغې او فریاد کړي، موټر بم نه وهي چیغې او فریاد کړي. وخت راتلونکی دی راځي همت کوچه، وخت راتلونکی دی راځي همت کوچه، یو څوک شته چې دا محکوم ملت آزاد کړي، او یو څوک شته چې دا محکوم ملت آزاد کړي. مشال صاحب، هیله ده د خوښې وړ مو ګرځېدلې وي، رب جل جلاله هم خوشحاله ساته. ماشاءالله، جزاکم الله خیرا همت کوچه وروره، خوندور شعر مو، الله پاک مو قلم تند لره، الله مو ژوندي لره ګرانه. بس همدلته را سره اوسه، یو بل شعر به هم ملګرو ته ووایه، غن وروسته به اجازه درکو.
محسن مشعل صاحب ده یو بل غزل ده، دا بم درته ووایم لغه وروسته، خو نو بیا م الله ته سپارم. قربان سم مهرباني وکي. مشعل صاحب زما غږ لري، او ماشاء الله خوندور دی اواز دی. وای نه مې مټو کې د مستې ځوانۍ زور شته، نه مې مټو کې د مستې ځوانۍ زور شته، نه مې زړه کې اوس دا ستا د مینې شور شته. نه له ما سره څه پاتې دي نور وخته، نه له ما سره څه پاتې دي نور وخته، نه د تا را باندې پاتې کوم څه کور شته. ته په چا او څوک په تا باندې مین دي، ته په چا او څوک په تا باندې مین دي، غم یې مه کوه په ما هم داسې تور شته. چا چې ستا محوه کول غوښتل هېواده، چا چې ستا محوه کول غوښتل هېواده، ستا په غېږ کې د کبر جام نسکور شته. نه دښمن مې چېرته مخې ته راتلای شوای، نه دښمن مې چېرته مخې ته راتلای شوای، زما قتل کې مې لاس وای. نه باچا کافر ته لاس په سینه مه ږده، افغانان یو که نه شرم شته پېغور شته. ماشاءالله. تورې سترګې دې د غشي په کمان کې، په تندي دې د اوربل سیوری راخور شته. ډېر یاران همت کوچۍ پاللی نشم، ډېر یاران همت کوچۍ پاللی نشم، د زړګي یاران مې شکر درې څلور شته، او د زړګي یاران مې شکر درې څلور شته. مشال صاحب یوه دنیا مننه، هیله ده چې خوښ سوی به مو وي. نور مو نو پاک رب ته سپارم، خوښ او خوشحاله اوسئ. ماشاءالله، جزاکم الله خیرا همت کو چې وروره. تاسو نه هم نړۍ مننه کوو چې زموږ سره مو په مشاعره کې شرکت وکړي. الله مو خوشحاله را ژوندي اوسئ، په پاک الله سپارم او ښه ژوند درته غواړو ګران. رب جل جلاله محافظ و ناصر، د خدای په امان. الله مو مخبولنه.